اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. منګرو منګرالو دی کرنل شیر کبر سره زمونږ په دې تامبانو کې څو ملګري پاتې کیږي. نو نن د دې خوا له مونږ رالو د دې نه یو څو تپوسونه دي تاسو سره شیر کو. اما ستاسو څه نوم دی؟ اقبال حسین. اقبال بچا دا راته ووایا چې اوس دا کوم حالات دي، دا حالات په تاسو باندې څنګه تیریږي؟ دا به داسې لوګو شپېره دې تیروم بس ملاو نه شو، نه دا بینې زیرې پیسې، نه دا عمران، نه زکات، نه وړو. دا اوس یې کوم احساس پروګرام دی کنه دې چې تاسو ته څه ملاو شوي دي؟ هیڅ هم نه دي ملاو شوي. دا شان پډاګا ناس راشن چا را لېګلې دې یا چا تپوس کړې دې؟ تپوس هم چا دې تامبانه چې څوک سان څوک ور نه پاتې کیږي. دلته زما کال دې پینځل لاس کورو پینځل لاس کورو او سو پینځل لاس کورو نو کې بسوره ما شومان څومره زنانې یره ډېری تقریبا سو پینځل لاس کورو کې تقریبا دی نو لکه ایس کس ما مدد تا سرا دانو جی اللہ سروف والے نرے شوی خجی خا نو تاسو دے خپل ملګرو نسو دغه کاوی چی سو امداد تاسو واړی راشن واړی څه شی واړی بار سره ملاو جی راشن ملاو جی پیسې ملاو جی نو سودا په پی والے او تاسو دا ځای کم ځای سره دی؟ دا کرنل شیر کا بر سره کرنل شیر کا بر سره خوا کې دی. خجی خا نور ما تاسو دے تامبانو چې وخت څنګه تیریږي؟ زکه چې دا بار جی می کیمرا تا کرا نه هوډی کیم کرا نه. خجی خا خا منګری ستاسو نوم دی؟ اجازه. دا راته ووایه خان، دا اوس یې کوم احساس پروګرام و یا داسې دا راشنونه تقسیم شو؟ ما اقبال ماما خو وایي چې دلته مونږ تقریبا سو پنځلس کورونه یو په تامبانو کې او سل کسان پاتې کیږو که نه، نو تاسو ته سه راشن یا څه میلاو شوي دي که نه دي میلاو شوي؟ هیڅ شی لا نه دی میلاو شوي. خجی خا نو تاسو سو اپیل کوئ د خپلو ملګرو نه یا د دغه نه؟ نو پیر کو مونږ داسې کوم مونږ چې مونږ سره خلک امداد امداد کې دا سره سره ما سره ملاو شي. بل ماما دا خبر او کړو یو زنانه پکې خپه ماته ده کنه به اسری پراته ده. نو هغه خو دو میاشتې کې دا شانتي کټ کې پراته ده، پلستر ملستر هم نه دی کړو، با دا شانتي خپې ماته ده. خجی ها دا اجازه ها نور سم مسالې تاسو ته جی زمونږ یو به و دي اگر پر وطن نه کده ټوټه ما چې وخت پیدا او هغه نه علاج شو دغه شانت علاج مرلونه کو پیسې مې سیم نه وینم بس هغه د علاج د لاسه مړه شوه. او د دې سوره وخت شو چې پاتې 15 ورځې کیږي چې مړه شوه. تاسو په دې گاون کې د کرنل شیر کلی کې د روډ د پاسه تاسو پاتې کیږي د کرنل شیر کبر سره خوا کې مال لار کې کنه د گاون کې خلکو ته پته شته چې د ابيخ په ماته و علاج یو نه شو پاتې و او خا خا کړي هم دلته ده او دلته ما صدر او کوم خا ما صدر او خا خا کړي ده که تاسو زره سوچو مدد کې یا رابطه کې نو خپل موبایل نمبر ورته وایا ورته نمبر ویل شو جی وایا خپل نمبر خان وایا 0316 93 271 دا نمبر خان بیا وایا او پدما د مې وایا 0316 93 271. صحیح شه ډیر مننه جان. ماما تاسو نوم دی؟ نور رحمان. جا تا تاسو سویل وانه واو کله جی وو پر هم دې سکار چې مو مسکینان ولې بار خلا کو مو باندې د غاټ کیږي او صدقه کیږي مو باندې پوښوي ها ها تاسو را رکھ لای تروسا پوری تاسو له جدي تامبانو والا ته هیڅ نه دی ملاو شي شي نه ملاو شي مسلمانانو شکر الحمدلله کارتونه دی علاقې دي زمو خجی تاسو زره شنه ختی کارتونه لکشتره دی علاقې دي علاقې شنه خجی خان خجی خان اور یا ها وزا پور له کتا سره چا امداد نه کړی امداد نه کړی جی خجی خان دا چا پیسې راکړي دي نه چا کوړو راکړي دي نه چا بډي نه هیڅ شی نه راکړي. صحیح شه جی صحیح ده صحیح ده چا اوڑ دو وسا کی گی دې سره سنه ته مدد وکړي د دې خلکو تاسو ته د دې واړو واړو بچي دي دا ماشومان بچي دي
اجازه خپل نمبر وای خانم 0 3 7 7 2 2 7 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
دا الله دا رضا دا پارا دا دی پوچی پوچی و بچی تاسو دا تامبوان وینی دا تامبوان دی دا دی پا دی تامبوانو که پاتی کی جی سل کسان دی اور دا کرنل شیر کبر سر خواه که مال لارا که پاتی کی جی.